السلام علیکم ټول امید درم چې ټول بخیر نو مونږه فرټیلایزیشن سٹارټ کړو اول مو دا وې چې سټرکچر اف سپرم اینڈ ایگ څنګه دی او دا غي نه پس مونږ وې چې دا نه پس کلیویجز کیږي مرولا فارمیشن کیږي او بلاسولیشن کیږي بلاستوسیس فارمیشن دا ټول خبرې مو کې تر دې سټیج پورې مونږ وې چې 16 پلس سیل سټیج راغی دا غي نه پس بلاستوسیس وې دا غي نه پس مونږ سټرکچر ویلو چې دا ټول سیل سیلولر ارینجمنٹ دی نه پس زیات کیږي مونږ وایو چې د دې نه پس مونږ سره دا سیلز داسې سایډ ته لاړ شي چې زموږ وایو اوټر سیل ماس او سیل داسې بنچ شان سټرکچر جوړ کړي ته مونږ وایو انر سیل ماس مونږ وایو چې د انر سیل ماس نه مونږ سره راځي امبریوبلاست څه ته راځي امبریوبلاست او د اوټر سیل سټرکچر نه مونږ سره راځي ټروپوبلاست څه ته راځي ټروپوبلاست او هغه فردر سپیشلایز شي د نه پس راځي سایټوټروپوبلاست او د نه پس سینشیوټروپوبلاست نو دا ټروپوبلاست خو بیا بل هغه کې به وایو دې نه موږ سره پلیسنټا جوړېږي او دا ټول خبرې چې کېږي نو دا موږ سره د یوټرس او دا موږ سره د فلوپین ټیوب دلته کې موږ سره فرټیلایزیشن شي او دا کلیویج دا سره رواني دی نو دوه وختو کې راځي ته ګرورس ټروپوبلاست جوړ شوی دی او لاپې هغه زونا پیلوسولا هم ده زونا پیلوسولا ته نه ختم شي او دا ټروپوبلاست دلته کې اٹیچ شي دی نو دې ته څه وایي امپلانټیشن ورته وایي کله چې دا امبریو د نیورل یا سوري د یوټرس یوټراین وال سره اټیچ وي ته موږ وایو امپلانټیشن چې بیا دې نه ورته خوراک ارسه ملاویږي تاسو باره کې بیا خبره کوو صحیح ده خو نن زموږ دغه دی چې په دې کې دا کوم انر سیل ماس جوړ شوی دی دې نه پس جوړېږي صحیح ده دا به وایو امبریوبلاست دې نه جوړ شوی او دا چې بیا سپیشلایز شي نو دې نه موږ سره یو دوه لییر والا سیلز جوړ شوي هغې ته موږ وایو بایلیمینر ډیسک څه ورته وایو بایلیمینر بای مین ټو نو ټو لییر ډیسک د هغې نه پس دې فنامینا ته موږ څه وایو ګیسولیشن چې موږ ورته 3 لیره والا دغه جوړو او نوټوکارډ مې جوړو صحیح ده هغه راځي چې وایو هغه موږ سره دا فنامینا دا موږ سره 2 لیرز دا موږ سره صرف 2 لیرز ګیسولیشن په دې لیکچر کې وایو ګیسولیشن دې ته وایي کله چې د بایلیمینر ډیسک د 2 لیر نه موږ 3 لیر ډیسک جوړو مطلب 3 لیر موږ جوړو او هغه موږ سره دي کوم لیر دي نو هغه موږ دې د لاست کې موږ وایو چې هغه موږ سره دي میزوډرم ectoderm او endoderm صحیح ده او دې ته موږ وایو ټرایلیمینر ډیسک د بایلیمینر ډیسک چې ټرایلیمینر ډیسک جوړي او یا جرم لیر فارمیشن هغه ته موږ سوایو بیا ګیسولیشن ورته وایو صحیح ده او دا څنګه وایو دا اوس وایو ښه موږ سره 2 لیر ډیسک then that a further cellular arrangement key or specialized from the convert sheet no دې نه پس دې لیر ته دا سپیشلایز شي دې نه موږ سره جوړ شي اپیبلاست او دې کې کوم څه موجود دي کلومنر سیل صحیح ده ما لیکلي دي هایپوبلاست دې نه لاندې والا لیر سپیشلایز شي ته موږ سره دا کیوبورډین سیل صحیح ده او دوه کیویټي پکې جوړ شي دوه کیویټیز جوړ شي نو the cavity above the epiblast is known as amniotic cavity so amnion د تاسو ویل او بیا وایو چې دا څه ته وایي صحیح ده amniotic cavity د epiblast د باسه جوړ شي دغه څه د cavity below the hypoblast is known as yolk sac صحیح ده چې دې کې نیوټرینټ ارسپراتی د امبریو ته ملاویږي صحیح ده نو د hypoblast نه below موږ سره یو cavity fluid fill cavity جوړ شي yolk sac دا دغه څه دا څه چې کله دا تاسو داسې کتلې څنګه داسې دا چې کله موږ داسې برنه ګورې لکه تاسو دا اوس موږ داسې وکړو صحیح ده دا سایډ زما تاسو د فنګر ګورې کله چې موږ داسې نه ګورې لکه دا هند دی د دې تاسو دا د دې طرفه کتو دا تاسو راسې ښکارلو کله چې موږ د پاسه نه داسې ګورو دا به څنګه ښکاري دا به داسې ښکاري نو دا موږ سره بایلیمینر ډیسک یو لیر دا موږ سره اپیبلاست یو دا یو هایپوبلاست دا موږ سره کلومنر سیلز یو دا کیوبورډل سیلز د دې نه پس دا سیلز نه دي د اپیبلاست دا لږ شان تیکن شي دا لږ شان شي دا تیکن لیر داسې جوړ کړي صحیح ده او یو ټیوب جوړ کړي او یو هیډ لایک سټرکچر جوړ کړي او هغې ته موږ وایو پریمیټیو سټریک څه ورته وایو پریمیټیو سټریک د پی ایچ نه مراد دی پریمیټیو سټریک پریمیټیو او سټریک سپیلنګ دی داسې سټریک صحیح ده تاسو به دې پنسل پسې خاندې خو بل پوینټ وغیره نه ښه او د هیډ لایک سټرکچر چې دا کوم تیک اینډ سیلز دي columnar هغه ته موږ وایو پریمیټیو نوډ یا هینسنز نوډ هم دی ته هینسن یو ساينټیسټ دی باره کې سټډي کړی و نو هینسنز نوډ یا پریمیټیو نوډ هینسنز نوډ صحیح ده ښه دا موږ څنګه سیل سي بیا داسې چلو شي دینه پس کوم سټرکچر جوړیږي په امبریو کې
او دا موږ وایو چې دا د 2 هفتو د اند دا خبرې شروع کېږي، مطلب په 3rd ویک کې دا خبرې شروع کېږي ګیسټرولیشن. د دې نه پس دا سیلز ختمېدل شروع شي، دا سیلز شروع شي ختمېدل شروع شي او داسې سټرکچر جوړ شي. څنګه سټرکچر جوړ شي؟ لابایل لیمینیډس دی او دا خالي دا سیلز ټول ختم شو، صرف دا پریمیټیو سټریک والا چې کوم دا سایډ سیلز دي دا پاتې شو، دا هډ لایک سټرکچر دا پاتې شي، ماده یې جوړ کړي. دې ته بیا موږ وایو پریمیټیو ګروف یو خالي شان داسې ځای، خالي شان ځای چې سیلز نه ختم شي، او د هډ لایک سټرکچر چې خالي دی موږ وایو پریمیټیو پیټ ورته وایو. صحیح ده. د دې نه پس موږ سره نیورال ټیوب نوډوکارډ جوړیږي، داسې دا 3 لیره بس جوړیږي او دا ټول کارونه دي. نو د دې دلته کې چې کوم دا سیلز موجود دي دا بیا داسې چل کوي چې دا یو قسم د گروث فیکټر ریلیز کوي چې دا سیلز لا بل لیر جوړ شي. هغې ته موږ وایو فیبروبلاست گروث فیکټر 8. څه ورته وایو؟ فیبروبلاست گروث فیکټر 8. او هغه څه چل کوي دلته کې چې کوم سیلز نو دا ډېر زیات اټیچ یو بل سره، او دا د یو شیز د وجې نه اټیچ چې ته موږ وایو ایکیډرن. څه ایکیډرن ورته وایو؟ ایکیډرن ورته وایو. صحیح ده. ایکیډرن سیلز دي نو دا دلته کې موجود دي او د دې سیلز ترمنځ د راسې باند جوړ کړي او د کلک رانیولي. صحیح ده. نو دا سیلز د دې ترمنځ موبیلیټي پیدا کول غواړي چې دا دلته کې لاړ شي او لاندې بل لیر جوړ کړي، کوم یو میزوډرم جوړ کړي. صحیح ده. نو دلته کې دا growth factors راځي او د سیلز دې سره اټیچ کېږي. دلته کې سپیسیفیک ریسپټرز دي. سپیسیفیک ریسپټر دې سره اټیچ کېږي. دا یو قسمه سبسټانس ریلیز کوي، ته موږ وایو سنیل 1. زه ورته وایو سنیل 1 او هغه په دې ایکیډرن باندې راځي اټیک کوي او د سیل ترمنځ چې راکم باند دی دا ماتې. څه کوي؟ دا سیل ترمنځ چې راکم باند دی دا ماتې. نو د سیل ترمنځ موبیلیټي راځي، د سیل ترمنځ موبیلیټي راځي او دلته کې چې کوم سیلز دي هغه دننه ځي. دلته څه کوي؟ دننه راځي. دا سیلز دلته کې چې کوم سیلز دي دا داسې دننه طرف ته راځي. څه راځي؟ دننه طرف ته راځي. د دې نه کوم سټرکچر جوړ شي؟ د دې نه پس دا سیلز چې دلته کې دننه راځي نو د دې نه پس دا لیر جوړ شي. څه دا دویم لیر چې موږ بیا څه وایو؟ میزوډرم وایو. صحیح ده. اوس دا خو موږ تاسو د داسې سایډ نه کتو، د دې سایډ نه دې ته چې کله دا تر داسې په منځ باندې اوس دا موږ نیم کو بیا ولا سایډ نه ګورو، په منځ باندې نیم کو بیا ولا سایډ نه ګوري نو دا موږ سره جوړ شي په دې کې نوډوکارډ والا سټرکچر فلویډ فیلډ کیویټي جوړه شوه. د دې نه فردر څه جوړېږي؟ نیورال ټیوب یا نوډوکارډ چې هغه بیا په نیورلیشن کې وایي. دا لیر چې موږ سره جوړ شوی ته موږ وایو میزوډرم. میزوډرم پوره داسې نه دی ښه، دا سره کلک شان ځای نیولې او د دې نه پس دا بله لیر چې موږ سره دی دا موږ سره ایپیبلاست والا دی او دې ته موږ اوس یو بل نوم ورکوو چې هغه ته بیا یو ریویژن شان دی کوو. صحیح ده. او دا یو لیر چې موږ سره دی دا هایپوبلاست دی. هایپوبلاست هم پوره دی، دا هم لږ شان نیم دی او میزوډرم لږ شان سیلز. صحیح ده. او دا منځ کې دا ټیوب چې موږ سره دی نو دې ته سوی نیورال ټیوب یا دې نه نوډوکارډ جوړېږي. بل د دې ترمنځ دا ځای نه موږ سره یو ډېر امپورټنټ رول پلی کوي. دا موږ سره هیډ ډیسایډ کوي او دا موږ سره چې کوم لاندې پورشن دی اینل پورشن دی هغه ډیسایډ کوي او د دې ځای نه ماوث راځي. صحیح ده. دا خبرې پکې راځي لږ شان ریویژن یې وکړو. بایلیمینیډس نمبر 3 لیئرډس جوړېږي ته سوی ګیسټرولیشن وایي. ایپیبلاستو او هایپوبلاست نه پس وایي پریمیټیو سټریک فارمیشن د ویک 3 نه وشو او د 2 ویک د اینډ نه به دا سټارټ کېږي. صحیح ده. پس پریمیټیو نوډ او پیټ جوړ شو. د هغې نه پس نوډوکارډ فارمیشن هلته چې موږ اوس لاست کې وایي. د هغې نه پس فیبروبلاست گروث فیکټر 8 سګنلینګ وشو، هغه سیلز موبیلیټي راغله. صحیح ده. د سیلز مایګریشن وشو، سیل دننه لاړه ګروف کې او انویجنیشن وشو. د هغې نه پس فیلینګ میډل سپیس چې کوم خالي ځای چې کوم راغلی وو هغه سیلز دغه شي ختم شي که نه ما تاسو وویل. او د هغې نه پس چې کوم لیرز راغله موږ سره ایپیبلاست نه څه جوړ شو؟ اکټوډرم د پاسه نه لیر. د دې نه پس اوس په دې کې څه راځي هغه بیا بل لیکچر کې وایو. بیا میزوډرم منځ کې چې کوم سیلز راشي ته موږ میډل لیر وایو او کوم لاندې لیر چې راشي ته موږ څه وایو؟ انډوډرم. د هایپوبلاست چې کوم راغلی او دې درېیمانو ته موږ څه وایو؟ جرم لیرز یا ټرای لیمینر ډسک. د بای نه مو څه جوړ کړو؟ ټرای. دې ته څه وایي؟ ګیسټرولیشن. دا ګیسټرولیشن دی نه پس په نیورلیشن وایو. انشاءالله داسې لیکچر به ورکوو. نو امید لرم چې تاسو په دې باندې پوهېږئ. که څه کوېسچن وي تاسو تپوس کولی شئ. تھینک یو سو مچ. الله حافظ.